Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, assalamu alaikum. Students, today we have another topic in hand, and that is from concentration units. The name of the topic is parts per billion and parts per million. Students, concentration units topic matke shuru de ya concentration terms aiki percentage composition ya molarity molality mole fraction parts per million دا ڈسکس شوی دی ویڈیوز موجود دی پلے لسٹ کے نن زمنگا دو ٹاپکس دی دو کنسنٹریشن یونٹس پر ڈسکس کو یو پارٹس پر بلین پی پی بی 10 ریس ٹو پاور 9 دا ون ایرب برابری مطلب دا ون سر 9 زیروز بل دے پارٹس پر ٹریلین 10 ریس ٹو دی پاور 12 سٹوڈنٹس دا دس یونٹس دی چھ دا منگتا انتہائی دا ڈائلوٹ سلوشن کنسنٹریشن خی چھ سلوٹ اماؤنٹ پاگی کی ڈیر زیاد کمی ډیر زیات کمی او د سلوټ اماونت چې دی کاغه په ماس کې دی کاغه په والیوم کې دی دغه ویلیوز په پاور اپ 10 کې او پاور اپ 10 چې دی دغه ویلیوز نیگیټیو نو ویری ډایلوټ سلوشن کنسنټریشن معلومول د پاره د یونټس استعمالیږي او فارمولو کې لګ لګ چینجز دي نو دوه نه تاسو ته ډیسکس کوم پارټس پر بلین پارټس پر بلین دی نمبر اف پارټس The number of parts by mass or volume by mass or volume present in billion parts by mass or volume of solution is known as parts per billion the number of parts by mass or volume of solute the solute che the parts the hisso kam number de no ka da solute bali hazi massi ka bali hazi volume تدسیم لیکلی شي چې د نمبر اف پارټس بای ماس اف سولوټ پریزنت ان بلین پارټس بای ماس اف سولوشن یا د نمبر اف پارټس بای والیوم اف سولوټ پریزنت ان بلین پارټس بای والیوم اف سولوشن والیوم اف سولوشن دیس از نون ایز پی پی بی کلیئر د سټوډنټس د دې ریپرزنټیشن مونږ کو ابریویشن یوز کو پی پی بی ری پریزنټیشن دا پی پی بی او پارٹس پر بلین برابری دا 1 سره 9 زیروز 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او یا 10 ریس ٹو دی پاور 9 نو سمال ویلیو لارج تا کنورٹ کول دا پارا مونږ دا فارمولا یوز کو کلیئر دا سټوډنټس فارمولا با کوم استعمالو پی پی بی از ایکوال ٹو پی پی بی پارٹس پر بلین is equal to mass ya volume of solute kada solute mass hi aw ya hi volume volume of solute divided by the solution ka mass hi aw ya da hi volume hi volume of solution matlab ta tabe the solution total mass tar kadai the solute kam che dissolve she da hi mass me dar kadai double divide ke pade bani او ته معلومه په بلین کې او 10 ریس ٹو پاور 9 دا فارمولا وا یوز کیږي دا دی مطلب داري چې کا فرس کا په 100 ګرام اف سولوشن کې اماونت اف سولوټ دی 2 ګرامز نو په بلین ګرامز کې بر دي سولوټ ماس سومرش نو د سمال ویلیو لارج د فارا کنورټ کول د فارا دا فارمولا استعمالي او دا یونټ کنسنټریشن یونټ مونږه استعمالو پسې کې د سره پاره ویری ډایلوټ سولوشنز هغه سولوشن چې هغه انتهایی ډایلوټي کنسنټریشن اف سولوټ په کې انتهایی کمی ویریز انتهایی لوی پاور اف 10 کې پاور اف 10 نیگیټیو دا غیر پاره یوز کو او یا ویری ډایلوټ سولوشن مطلب دا رې چې ویری لټل اماونت of solute is present in
large amount of solution. The solution مقدار ډیر زیات دی او پاکی سلوټ ډیر کم حل شوی دی. نو دا هغه لپاره مطلب ډایلوټ سولوشن لپاره دا موږ استعمالو. او اگین زه ریپیټ کوم، پی پی ایم کې موږ داسې ویلي لکه په ایئر کې پلوټنټس څومره دي، هغه پلوټنټس موږ سره سالیډ کېدای شي، پارټیکولیټ میټر گیسز کېدای شي، ریډیوکټیو سبسټانسز کېدای شي، نو د هغې مقدار څومره دی. نور اټماسفیر خو ډېر غټ رینج دی، د سی لیول د 500 کیلومیټر پورې دی، نو په دې کې اماؤنٹ آف پلوټنٹ گیسز ډېر کم دی. یا سی واټر دی، نو د هغې سی واټر والیوم، د سمندر والیوم خو ډېر غټ دی، په هغې کې ډیزالوډ سالیډز منرلز یا سالټس یا گیسز مقدار ډېر کمی. نو د دغې ویری لټل اماؤنٹ آف سلوټ په لارج اماؤنٹ آف سلوشن کې د مقدار معلومولو لپاره موږ دا یونټ استعمالو. او په دې باندې سټوډنټس تاسو اگزامپل نمبر 4 کولای شئ په خپله باندې وکړئ، چونکې بک کې هغه حل شوی دی، ډیټیل ته ضرورت نشته دی. نو دا زموږ سره یو بل کنسنټریشن یونټ وو. اوس که دا سلوشن مزید ډایلوټ دی، ډیر ډایلوټ دی، اماؤنٹ آف سلوشن ډیر سیوا دی بای ماس یا بای والیوم، اماؤنٹ آف سلوټ ډیر کم دی، نو د فردر ډایلوټ سلوشن لپاره بیا موږ بل یونټ استعمالو، پارټس پر ٹریلین، پی پی ٹی 10^12. لک چینجز اسٹوڈنٹس، دا دوانا ز کمبائن ز کوما چې چینجز کم دی. دلته ګوري دی نمبر اف پارټس بای ماس اور والیوم اف سلوټ، دی نمبر اف پارټس بای ماس اور بای والیوم اف سلوټ. کلیئر؟ دیز ا پور ڈیفینیشن یو شو. پریزنٹ ان دام دیز ا پور یو شان دی. پریزنٹ ان اس بہ چینج کو دلتے بس دلتے منگ لکھے تھے بیلین، التی بہ لکھو ٹریلین، اور دے نمک کی منگے ملین لکھے ہو. نو پریزنٹ ان ٹریلین، ٹریلین پارٹس بائی ماس آر بائی والیوم آف سلوشن اس کال پارٹس پر ٹریلین. صرف یو چینج دا راغی چې د بیلین په ځای باندې تاسو ولیکئ ٹریلین. نو په دې درې یونټس کې پی پی ایم پارټس پر ملین، پی پی بی پارټس پر بیلین، پی پی ٹی پارټس پر ٹریلین کې یو لفظ چینج کوئ. پی پی ایم کې ملین لیکئ، پی پی بی کې بیلین لیکئ، پی پی ٹی کې ٹریلین لیکئ. کلیئر دا اسٹوڈنٹس؟ اوس د دې مطلب دا رہے چې اٹ از ریپریزنٹڈ بائی، ریپریزنٹڈ ظاہر کرنا بائی یا ایبریویشن یوزڈ، پارٹس نے پیا گستے، پر نے پیا گستے، ٹریلین نے ٹیا گستے. او ویل یو دا 10^12، دا ون سر 12 زیروز، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. پر پاور کیا لئی ایکسپوننشل پا میں دے 10^12. پر ٹریلین پارٹس آف سولوشن کے سمرا پارٹس آف سولوٹلی اس دغه سولوشن ستا سره یو ٹریلین دغه والیوم کې دی شي، دغه ماسم کې دی شي. کدا ستا سره ماس دی، ٹریلین گرامز دی، په دې کې ورسره سولوټ گرام سومره. ک ٹریلین ایم ایل اف سولوشن دی، ٹریلین لیټر اف سولوشن دی، په دې کې ورسره سولوټ سومره لیټر زی یا سومره ایم ایل زی. نو سولوشن ک والیوم دی، د سولوټ به والیوم علی. ک د سولوشن ماس دی، د سولوټ به هم ماس علی. فارمولا دغه سره ریلیټډ دا، پی پی ٹی از ایکول ٹو دلته موږ لیکلی ماس یا والیوم اف سلوټ. نو زه لیکم ماس او یا والیوم اف سلوټ، دا به تاسو درکړی. بیا ټوټل سولوشن څومره دی، داغي ماس څومره دی یا داغي والیوم څومره دی؟ نو اگین دغه فارمولا سیم شو دی، دې پوری ماس او یا والیوم اف سلوشن. کلیئر؟ اس ته په ٹریلین پارٹس کې معلومه نه، صرف دا ویډیو به چینج کړي چې دلته ستا سره وو 10^9، دلته به ولیکي 10^12. اور دې مطلب هم دا شو چې چونکی دا د فردر ڈائلوٹ سولوشن د پاره دا فارموله یوز کیږي، دا کنسنٹریشن یونٹ یوز کیږي، نو چې کله په سولوشن کې انتهائی ٹریس قلیل مقدار کې، لږ مقدار کې سولوټ موجودی، او دا غي ویلیو په پاور اپ 10 کې او پاور اپ 10 نیگیټیو، مطلب 10^-15 -20 -25 پی، نو دا سمال ویلیو لارج ویلیو ته کنورژن د پاره مونږه دا
इस्तेमाल हो द फार्मूला इस्तेमाल हो आओ पी पी टी इज यूज फॉर फर्दर वेरी वेरी डाइल्यूट सोल्यूशन शिदा सोल्यूशन इंतहाई डाइल्यूटी मतलब अमाउंट ऑफ सोल्यूट पर ट्रेस मकदार की पर कलील देर कम अमाउंट ऑफ सोल्यूट इज प्रेजेंट इन ट्रेस अमाउंट ट्रेस अमाउंट ट्रेस कलील इंतहाई कम इंतहाई कम मकदार की दागिर पार यूज की गई स्टूडेंट्स फार्मूला या साथ ही उदा फार्मूला शुआ उदा फार्मूला शुआ द द्वा कंसंट्रेशन यूनिट्स हो द दे सरा जमन कंसंट्रेशन यूनिट्स टॉपिक ख़त्म शो द सोल्यूशन द कंसंट्रेशन मालूम होल द पारा द अमाउंट ऑफ सोल्यूट पर सोल्यूशन की मालूम होल द पारा मुख्तलिफ यूनिट्स मंग हुए परसेंटेज कंपोजिशन दागे ना बाद बिया मंग बल मोलरिटी मोलिलिटी मोल फ्रैक्शन पी पी एम पॉट्स पर मिलियन पी पी बी पॉट्स पर बिलियन और पी पी टी पॉट्स पर ट्रिलियन और दागे डिटेल हुए इंशाल्लाह देन अबाद बाद न्यू टॉपिक सी दाजा सारा नोट कई स्क्रीनशॉट वा रही थैंक्स अ लॉट फॉर वाचिंग द वीडियो।